نظم د تويما دي شاعرانو ملګرو خو اوریدلی عام خلکو بنی اوریدلی زندۍ زندۍ ماخامه هم دا زندۍ مبارزه تاسو کې شریک کړو بیا ډیر صحیح راځي چې د خپلو پردو یو شان پریوتلې يم د پاما زندۍ زندۍ ماخامه د خپلو پردو یو شان پریوتلې يم د پاما زندۍ زندۍ ماخامه راکوز دی یو زره نکړم د زړه د درد د باما زندۍ زندۍ ماخامه د تکو تور شپو تور تیارو نه را بهر شه د ژوند نوې سهار شه یو چغه د بولان تر پامیر لرو برشه هم تور هم سنگر شه تر څو پورې به پروت د بل پخپوې زما قامه زندۍ زندۍ ماخامه د خپل فکر د غرد لاندې پروتې ماو جاړم یو څه د خدای نه غواړم د زړه په پرهرونو کې د زړونو څړیکې نغاړم هغه نه یم چې لاړم په خوله مې لاس نیولی دی د ډېره احترامه زندۍ زندۍ ماخامه په ټوله پښتونخوا کې اور د هر طرفه بل دی دنیا راته یو ټل دی چې کېننه یارانو د نړۍ حالات بدل دی پس غل پسې مزغل دی انجام ته چې څوک ورسي خبر شي د انجامه زندۍ زندۍ ماخامه دا عام خلک به څه کوي دا هیڅ نشي کولی بس زهر شي ګوټلی نه غر شي ماتولی او نه سر شي ماتولی بس سین ته شي دنګلی قصه د ټوله ورانه د ملک او د امامه زندۍ زندۍ ماخامه راپورته شه پښتونه خوشحال خان بدله راشي یاران بدل راشی غیرت د باچا خان او باچا خان بدل راشی ایمان بدل راشی حیران وای زانو نخلاص او د وخت د دامه زندۍ زندۍ ماخامه یو تفیزا چې ستر د مات نظر د مات شا ستر د مات نظر د مات شا دغه را پوری ور د مات شا منګی د پاس په ګودر مات شه د پیزوانه ډنډر دې مات شه چې د زرګر په دوکان دواړه یو ځای شونه ډېره مننه ډېره مننه.